mnebushul judak ko dayo balishu mnebushul judak ko dayo balishu dasmo tadali allah zrunadi grano kadar mando nan mun sir pa studio ki yo dasi shakhsiyat judi che da his taruf muhtaj nadi raze che agui sara dadi cassette da shaire mutalik aw da agui da jan mutalik yo so khogi khabaru ko ji assalam alaikum asad rahim afridi sahib walaikum salam khalid dera mana khushal aw se singa ta so khair tik tak ki khair da ji ta so khair یره تاسو نو یو سوت پوسنه کول واړم او پای کې زمالم به سوال دا دي چې تاسو د کمزې اوسیدونکو مونږ جی په کومه دمخیل جوکیو د شریکیری نه پورته په بوډا کې اوسو ډیر ښه دار ته وای چې سره خوشو چې تاسو دا شاعری خپل کړی دا د شاعری سره خو خالد زما ډیر د ماشومتوب نه شوق او تقریبا ما د 15 کالو په عمر کې شاعری شروع کړې و ماشاءالله زګه خو تاسو شاعری ډایرکټ په زړه باندې لګي موري دلی د چې تاسو د مسافرې شاعری هم ډیر زیاته خولي کوي چرته مسافر خو نه یې پاتې شوی مسافر خو جی ما ډیر کړې دا ها چرته سمو د په کراچي کې هم بیا د غینه بعد مسقط عمان ته لاړم تر اوسه پورې لکه پومان کې مسافری کوم ډیر خډیر کله تاسو مسافر یې زکه خصوص په شاعری ډیر زیات غم هم موجود دی ها دارته وې سید رحیم افریدی سه چې دا اوم اوس چې کم کې سیټ مونږ وړاندې کوو زمونږ د عوام چې به اوس اوري نو دار چا په واس کړی تا خو جی د صادق افریدی په واس خخ صادق افریدی د برکلی جانانه یو سندره هم ویلې دا او غالبا چې دا غي شاعری تاسو هم کړی دا جی مونږ خدارت وې چې د دې نمک کې تاسو چرته کیسټ مې سټي شاعري مې کړی دا البم مې راغلی د مارکتا البم مې هجي زما ډېر البم مې راغلی او هم صادق افریدی کړی نو پدې کې د ټول نه هټ البم تاسو مې کم چې تاسو زړه تم ډېر زیات نږدې دي زما زړه ته ټول نږدې دي او ټول زما خو کم چې عوام ډېر زیات خو کړي او هغه جدایي البم جدایي چې صادق افریدی هغه سره ډېر زیات کوشش کړو ډیر خډیر خا دارته وای چې اوس دا کم کیسټ مونږ وړاندې کوو نو د دې د نوم متعلق تاسو څه سوچ کړی دی چې له بس نوم دوم جی خیبر پختونخوا خیبر پختونخوا یعنی کې پختونخوا شوا نو پختونخوا شوا دا سوچ هم څنګه راغو دا خو جی د مودورا سي د هر پختون دا ارمان وو خو اخر هم الله زمونږ ارمانونه پوره کړو او مونږ ته خپل خواګا نامه خیبر پختونخوا نصیب او د دنیا په ګډ ګډ کې چې چرته هم پختانه وي اغوی ته زما د لوري خیبر پختونخوا مبارک شه ډیر ښه ډیر ښه خا یو خبره اکثر لږ زړه ته پوس د هر چا نکومه کاغه آرټیسټ کی کاغه سنگري کاغه میوزیشن کی سوکی چیرې اصل کې خو اوس ډیر زیات شاعرانه کنا جی جی تاسو پسریدا شاعر سوکتی تاسو خپل هم شاعر یې کنا خو تاسو یو شاعر به چې تاسو ضرورت به ډیر زیات نږدې بینه هغه سوکتی هغه دې جی رحمت شاه صاحب رحمت شاه صاحب ډیر ټیم نو وړاندې بچی کومه د ما به کې سټي او ردل نو ما د غزل سره د دار سره زما ډیر شوق زه ما شاه صاحب نو خو هم نه د چې د صادق افریدی په خوب आवाज کې مونږ د سایل سه به خپل غوند کې سندره دی ګرانو قدرمن ته وړاندې کړ دا خو ډیر خوندو کې ډیر ډیر خدای مخکې به زه خپل ګرانو قدرمن ته دوه ما کې چری دا کې سټ د دین علاوه هر قسمه اډیو ویډیو کې سټي او سی ډي تاسو قتل واړه او ردل واړه نو داغه د پاره زموږ د دکان پتی یاد ساتي سنگر میوزک سینٹر کابل بازار سلیمان روڈ پی خور خار دویم دکان دی سنگر میوزک سینٹر جلال آباد خار تالاشی چوک کابل پلازا وشتم نمبر دکان دا سید رضا شنواری دا کیسٹو خکلی دکانونا او گرانو قدر مندو یوا خبر بلا او آغا دا چی مونگ سری سند دا خوک شایر ناسی دا دیو رور دی عمران افریدی چی آغم دیر خوک انسان دی نو دا کیسٹ دا آغا پا سپیشل فرمایش پاندی ساسو پا خدمت کی روان دی کی گی نرازی قدر مندو چی مونگا دا کیسٹ نکو ساسو پا مخ کی مونگیم ورو او تاسو